نن تاسو وچه منظور پشتین افغانستان ته دلارشي او هغه د را ایجنټ په عمران خان باندې هم تاسو الزامونه لګولې دي خو څه ثبوت نشته در سره په منظور پشتین هم تاسو مطلب الزام لګو څه ثبوت شته ما سره دې هر څه چې زه کومه خبره کوم زه بغیر ثبوت نه کوم زه چې کومه خبره کوم هغه یو سالید ریزن چې سره زه خبره کوم دې وخت منظور پشتین چې کوم دی عمران خان خبره خو پریږدي هغه بله خبره ده منظور پشتین چې کوم دی هغه چې کوم دا اوس خبره کوي دې وخت په پاټا کې خو زهر رکھیو جنگ لگیا دی او په دې کې د پاکستان مخالف انټیلیجنس ایجنسی یو خپل کردار ادا کوي لګیا دی را په دې ځان اکټیو دی د افغانستان انټیلیجنس ایجنسی په کډره اکټیو ده او هغه همیشه نه دا ناروالې ده چې پاکستان او دا پټا او دا د پښتون علاقې او د افغانستان پښتون علاقې چې کوم ځای شي دا ول محمود اشدزی د ذمہواری ده کول نن ته منظور پښتین دغه ایجنډا اخستې ده او ما ته خو ډېر خلکو دا خبره کړې ده چې موږ ته پښتون کې ما خو رابطې دي د خلکو سره هغې دا ویلي چې منظور پښتین د را سره ملاقاتونه هم شوي دي او را ملاقاتونه نه بعد دا ایجنډا اخستې ده مسالې چې دي هغه په فټا کې شته دي اوس چې چېرته جنگ وي هلته مسالې ضرور وي او پاکستان ته چې کومې خطرې دي دې وخت د مختلف انټیلیجنس ایجنسو طرف نه هغه کې پاکستان فوج هلته موجودګي هم ضروري ده خو ما ته تکلیف احساس پته په چک پوسټونه کم تکلیف وي هغې خو زه ډېر هغه مخالفه یم فټا کې چې نه کوم بعض اوقات شیلنګ چې کوم شي پاکي سیویلینز مړه شي هغې سره موږ هم اختلاف لرو موږ هم په دې باندې زیات احتجاج کوو موږ هر ځای کې د اواز اوچت کړی دی خو خبره دا ده چې ته کله دا خبره کوې چې پاکستان پرېږده او افغانستان ته لاړ شه نو دا خبرې کې دا د رو ایجنډا ده د پاکستان نن په پاکستان کې آرمي چې کومه ده هغه سړکونه هم جوړوي لګیا دي کلجونه هم جوړوي لګیا دی هلته کرکټ میچ هم وکړلو او نن لکه دوی اصل خپل حقوق غواړي دوی چې کوم حقوق غواړي چې کوم خلک هغه شوي دي هغه په عدالتونو کې پیش کول چې څوک چې میسنګ پرسن چې کوم دي هغه عدالتونو کې پیش کول د ما ډیمانډ دی د ټولو ډیمانډ دی خو خبره دا ده چې په دې کې چې کوم نن پاکستان کې خبره لګیا ده چې فاټا ته بیا له صوبې حیثیت ورکول دي یا فاټا ځم کول دي په خیبر پښتونخوا کې نن په پاکستان کې موږ په دې باندې موومنټ کول لګیا یو بل منظور پښتین د نقیب الله محسود په خبره باندې دا خبره شروع کړې ده نقیب الله محسود چې کوم قتل شوی دی په باندې ټول پاکستانی قوم چې کوم دی اده راو انوار خلاف ولاړ دی راو انوار پټ شوی هم وو گرفتار یې هم کړلو چیف جسټس په دې باندې اکشن واخستلو او چې څوک وی کم پښتون وی چې څه د سره ظلم کوي پاکستان ټول پښتانه وزیرایا میش ټول پښتانه د مخالفي موږ خپل حق واړو پاکستان کې خو دا چې کومه ایجنډا ده چې دا وایي چې افغانستان ته بلاړ شو نو افغانستان پښتانه په کم آزاد کې دي موږ ته پته شته چې هلته کم قسمه ذلت زندگی تیروي دې خپل خلک چې دي ټولې پیسې وخوړلې او دې روټۍ هم درک نه لګي د افغانستان د پښتنو نو دا کومه خبره کوي لکه چې کوم ځوانان د سره راپاڅېدلي دي په انتها زیاتي په ټوله کې پکې بلوچستان فاټا ټوله د سره راپاڅېدلې ده په 8 تاریخ جلسه هم درته خبر کې او تاریخي جلسه به په دې اړه ستاسو نظر دی ګوري پښتانه چې کوم دي خپل حقوق غواړي خو دا چې کومه ایجنډا ده منظور پښتین چې کومه ایجنډا ده هغه ایجنډا ده روا ایجنډا ده ادا وایي چې افغانستان ډېر ښه ملک دی پښتانه د افغانستان ته لاړ شي او زه به دا ولوم چې افغانستان او د پاکستان پښتانه په ثقافت کې او په ژبه کې او په روایت کې ډېر فرق دی دوی دا وایي چې زمونږ د پنځه مطالبات چې کومې دي دا ومنل شي موږ نه درا سره ملاو یو نه ملاو یو نه د افغانستان ته ځو موږ محب وطن شهري یو د پاکستان او دوی چې کومې پنځه مطالبات یې چې دا د فوري توګه ومنل شي دا د موږ حق دی دا مطالب دا کومې چې مطالبات دي پښتانه حقوق خبره ده دا حقوق په ځم غواړم موږ ټول پښتانه غواړم موږ په اسمبلی کې اواز او په تلیفون باندې خبره کړې ده زه په FCR کې خبره نیولې شوم زه گرفتار شوم په جمرود کې په خبر ایجنسی کې چې ما احتجاج کړو خدا سي دا شېونه چې دي د موږ هم بدلولو لپاره موږ لګیا یو او موږ په دې کا په چک پوسټونو باندې د شزه تلاشي وي کا هغه د شلینګ کې د سیویلینز مرګونه وي چې غلطه یې سره ولګي کا هغه چې کوم دي میسنګ پرسنز خبره ده د ټولې چې په عدالتونو کې پیښې د ټول ډیمانډونو ده ما هم دي د ټولې پښتانه ده 8 تاریخ جلسه په اړه څه نظر دې په خبرګي پورې زه دا وایم چې د کوم سړې چې دا وایي چې دا منظور پښتون چې کوم دا خبره کوي چې مطلب افغانستان ډېر خمل کوي او افغانستان بار بار خبره کوي ما خو دا دماغ دي چې دا جلسه به موږ خپل هم کوو ته تر اوسه پر د افغانستان خبره اند کړې دای صرف حقوق وایي موږ دا خبره کوو کنه پاکستان کې خلکو پښتنو اولډي ډېر ځات تکلیف تر کړای دي دا نوې سلسله شروع راغلي دي تکلیفونو دا نوې یو سلسله دا شروع کړل اوس په پاکستان کې کرکټ کالجونه جوړېږي لګیا دي پاکستان آرمی کا قبایلیان دبرای کرکټ کالجونه جوړ کړل کرکټ ټورنمنټ یې مطلب سړکونه باندې جوړوي لګیا دي
نو دے ددا مقصد دے چھ مطلب دگیا پ در پدرشی او دا مسئلے اس پچھ نکی بولا محسوس نہ چھ جسٹس چھ ریکشن ہستے سا ٹول پاکستانی قوم مسئلہ والا اڑ دے نو دا تخڑی ایجنڈا سدا لکہ مونگا خدا وئی چھ مونگا حق واڑو کو طریقے سرا واڑو دا چھ کم قسم بغاوت چھڑوی چھ پاکستان فوج خلاف بغاوت کا پاکستان حکومت خلاف بغاوت کا دا بغاوت دا بغاوت چھ کم دے کنا دا دا مرگونا تا بارا دا خلا دا بغاوت اعلان کرے دے او دا اس سے حقوق واڑی چھ زم مطالبات چھ مونگا دا پین سے مطالبات من لے نا دا ویلی نی چھ پاکستان فوج جیر ظلم کئی پاکستان فوج خلاف مونگا اوچتی گو سونا بچاؤ ور سرا تے دا خبر دا دا فضول خبر دا کڑی دی او دا خبر چ کمی دی دا پاکستان دا دے رو ایجنٹانو خبر دا کبی لگیا دے دا دے دا دے دا دے افغانستان دی انٹیلیجنس ایجنسی خبر کبی لگیا دے او دے مو قبائل چ مونگے خپل ساتھ مونگے قبائل حقوق تے پر مونگے خپل کافی ہو قبائل حقوق تے پر زخ پلن جلا تلے میوزل بیا بام زم بیا بام خبر کو سڑکوں نہ مانے دا چ خبر دا کبی چے لاسونا بچاوی دے فوج سرا اور ریاست سر لاسونا بچا دا خبر چ کم دے دا بکواس دے وائی چ کتا زرا پختانہ مڑ شوی دی تر وسا پر بجن کے 32000 اغوادی دیر لا سوا کدی جکومی دا مطلب تری دی نور زایم کا خبر دا تاسو تاسو مطلب سن نظر را رہی چکم دا شپ تزر خلق مرشوی دی دا حساب کتاب دی وای مطلب وای چ مطلب دا ول مرشوی دی بگونا وی نو تاسو پدی اڑا سن دا خدا وای چ مطلب من دا دی حساب وای خبر دا دا کنا چ دا کو دا کو زکا فری دی چ دا کو اے دا چکم ایجنڈا دا ابلا دا پدی دا چکم پاکستان تا اس خطرات کی چکم جنگ لگیا دی دہشت گردی خلاف جنگ دی ټول دنیا دہشت گردی خلاف جنگ پاکستان پر فاٹا کے لگیا دی دلتا دا جنگ کے دس واقعات اوشی دا جنگ کے پٹول دنیا کے دس واقعات اوشی او اگے کے پاکستان فوجان مرشوی دی پاکستان جرنلان پک مرشوی دی روزانہ پکنوئی بنا ٹیکنا کی التا فوجان مرشی نو پدے کے سیویلین سو مرشوی دی پا فوجان پک مڑے گی لگیا دی زکا چے پاکستان دشمن ملکونا چکم دی آگا دے پاکستان خلاف سرگرم دی نو پدے حالات کے مونگا دعویو چے پاکستان ریاست کے نندہ خبر لگیا دا چے پاکستان فاٹا دا دیلا سیوا جوڑا شی یا دا دا زم شی نو نن کو یو حل طرف تا مونگا روان دیو مونگا یو تکلیف نا بہر روا تلو دے آئی بی تیس طرف نا تکلیف نا بہر روا تلو دوی دا پنجاب پرنگ حقوق واری چے کم حقوق پنجاب تا ملاوی جی دس حقوق تا پکتا نتا ملاوی شی آ خبر از کم کو زدہ خبر نکم چے پاکستانی فوج سر بمونگ لسونا وچاو زدہ خبر دوی دای وائی چے مونگ لسونا نا چاو مونگ پلی ساب وارو دے قتل چے کنی ساب دے ما دے دا انٹرویو آو رے دلے دے انٹرویو کے دا بیلی چے خلق دا خلق خلق بلا سنا واچا دی پاکستان فوج سرا او دے ریاست سرا مخبل دا اور دے انٹرویو او بلا خبر دا گدا چ مونگا خپل حقوق واڑو پاکستان کے بارے پاکا یا بیلا سوباوی لبا فاٹا چ کما دا زمبشی پ خیبر پختون پاکے مونگا یو سٹیٹس سرا او بلا افغانستان خلق چ دی کنا دے مونگا ډیر بل قسم دی اگے شبا بل قسم دا افغانستان خلق ډیر احسان فراموش او بے وفا خلق ہون دی زمون پښتانا چ کم دی کنا زمون پښتانا دے دیسرا چلے دے ہم نشی زمون پښتانا ډیر نرم مزاج خلق دی پنجاب سرا چلے دی شی دے خیبر پختون پا سرا چلے دی شی او دا افغانستان خدا سے سخت مزاجی خلق تھی چے وچے یعنی یو زل وچے یو ملگرے وطرہ غلے و قطر نام ملا ودو تا نو افغانے چے دے قتل کر دو دے پیسو پسر خدا سے خلق تا منظور پشتین دا خلق تا وئی چے پتاس پاکستان نا بیل شئی والتا لار شئی افغانستان کی چے پشتانے کے مصیبتونا تکلیکونا و عذابونا تھی آگا